73 صفحہ نمبر 262 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذًا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدتَّ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. په دې آیتونو کې الله رب العالمین یو خاص پس منظر ذکر کړی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام به چې کله د مکې په مشرکانه معاشره کې چې د کفر او د جاهلیت تیارې پکې موجود وي، په خپل هغه کور چې هغه د توحید مرکز او هغه د شرک په مرکز باندې بدل کړي، 360 بوتان په هغې کې پراته وو او هر لمحه به په هغې کې څه نه څه یو شرکي عمل به هغه جاري و. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو به د الله تعالی کلک توحید بیانو او کومه خبره چې د الله رب العالمین ورته وه نو هغه به یې بلا چوچرا بیانوله، حالاتو ته به یې کتل، د حالاتو تقاضا هغه به یې پېژندله، د هغې نه پس به یې د الله رب العالمین دین خلکو ته وړاندې کوو. مختلف طریقو باندې خلکو مخنیوي وکړو چې یاره د پیغمبر مخنیوي مونږ مکمل ته وروکړو، خو چې په دې کې نه کامیابېده نو بیا یې پیغمبر ته د صلح یو پیغام لیږو. نو د هغې تذکره الله رب العالمین په سوره قلم کې هم کړ. دلته الله رب العالمین فرمایي چې ودو لو تدهنو فیدهنون، دیو غواړي که چېرې ته ورسره لږ غونته کې نرمي وکړي نو دیو به ستا سره هم نرم شي. او قریش وفد به باقاعده نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راتله چې یاره یو کال به موږ ستا د معبود بندګي کوو، یو کال ته زموږ د معبودانو بندګي کوه، او که دې ته هم نه تیارېږي نو کم از کم دې ته تیار شي چې زموږ د معبودانو عیبونه مه بیانو، نو لهذا زموږ به ستا سره کار نه وي، ستا به زموږ سره کار نه وي، موږ به خپل کار کوو، ته به خپل کار کوې. قرآن کریم خو ښکاره الفاظ موجودو چې یاره د شرک هغه بداوې هغه به بیانېږي، او د شرک چې کم عیبونه دي، د شرک چې کم پس پرده کم مشکلات په هغې کې موجود دي نو د هغې وضاحتونه به کېږي. د توحید حقانیت او د توحید د حقانیت دلایل چې څومره دي نو هغه به بیانېږي. دلته هم الله رب العالمین فرمایي چې دا خلک کوشش کوي چې ستا رای بدل کړي. دا لیفتنونک افتنان دې ته ویلی کېږي چې انسان په یو رای باندې ولاړ وي، د ده یو موقف برابر وي او موقف په دلایلو باندې وي، په شواهدو باندې وي، په مضبوطو قرائنو باندې هغه موقف وي. څه خلک کوشش کوي چې یاره په دې موقف کې څه نه څه تبدیلي در باندې راولي نو دغې ته ابتنان ویلی کېږي. الله تعالی فرمایي چې دا خلک کوشش کوي چې یاره ستا دا موقف بدل کړي، او موقف ستا څه دی نو ستا موقف هغه وحي دی چې کوم تا ته الله رب العالمین کړی ده. د دې بدلیدل به څه وي نو بدلیدل به امدا وي چې ته به په الله رب العالمین باندې نعوذ بالله دروغ تړې. الله رب العالمین تا ته یو څه ویلي ته به بیا بل څه وې، نو په دغه ټایم کې به بیا دا خلک ستا سره دوستۍ کولو ته، غم خادۍ کولو ته، ناستې پاستې ته، د هر څه ته به تیار شي، خو ته به دا کار نه کړې. که چېرې الله رب العالمین فرمایي که مونږ ستا قدمونه مضبوط کړی نه وې نو ممکنه ده چې انسان دی ته مایله شوی وې ورته، لږ ونته کې هم که ته مایله شوی وې نو الله رب العالمین به تاله دوچند سزا درکولی، ځکه ستا مایله کېدل هغه یوازې د یو فرد مایله کېدل نه و، هغه د پوره نظام او د پوره اسلام او د پوره د الله رب العالمین د دین میلانو. نو د دې وجې نه چې څومره انسان اوچت ذمه دار وي نو دومره ده ته الله رب العالمین جزا هم ډبل ورکوي، خو دی چې جرم وکړي نو د ده سزا بیا هغه هم ډبل وي. او قرآن کریم دا یو مثال ذکر کړ دی، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیبیان الله تعالی مخاطب کړي دي چې یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول. او د دې مخکې الله رب العالمین فرمایي چې د پیغمبر بیبیانو تاسو د عام بیبیانو په شان نه، که چېرې تاسو جرم وکړو نو الله رب العالمین به تاسو له ډبل سزا درکړي، او که تاسو نیکي وکړو نو الله رب العالمین به له ډبل جزا درکړي. نو دا خطاب اگر چې برای راست نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دی، خو بالواسطه چې دی نو دا هر یو داعی ته الله رب العالمین او هر مسلمان او کلمه گو ته الله رب العالمین دا خطاب او دا پیغام وړاندې کوي چې هر څه کېدی شي خو د الله رب العالمین په دین باندې سمجوته نشي کېدی.
کوم ځای کې چې د الله رب العالمین د دین مسله راشي نو هلته به هر څه انسان شاته پرېږدي او د الله رب العالمین د دین علمبردار به جوړیږي. د دین علمبرداري کول او د دین ترجمانی کول دا بیا بنیادي او دا کله نه کله د انسان دپاره یو چیلنج وګرځي چې کله انسان په کور کې غم راشي یا ښادي راشي یا بل یو مسله راشي او په هغه ټایم کې یو طرف ته د نبي علیه الصلاۃ والسلام سنت وي او بل طرف ته رسم و رواج وي، نو په دغه ټایم کې بیا د انسان د ایمان پته لګي چې د څومره په ایمان باندې مضبوط دی او څومره دی په ایمان کې کچه دی. و ان کادو اگر چې قریب وه چې دا خلک لیفتنونک تی اړولی وې، تی په فتنه کې مبتلا کړی وې، تی د خپلې رایې نه اړولی وې، عن الذي د هغه سنه اوحینا الیک چې موږ وحی کړی ده تا ته، لتفتری علینا غیره د دې دپاره چې ته جوړ کې د ځان نه علینا په موږ باندې غیره علاوه د هغه خبرې نه چې کومه تا ته کړی شوې ده. نو ګوره چې الله رب العالمین د خپل پیغمبر سره سمجوته نه کوي نو د عام مسلمان سره او خاص کر هغه مسلمان چې هغه د اسلام په جامه کې وي او د اسلام یو علمبردار وي په دنیا کې عام طور باندې ورته موږ وایو چې دا مذهبي شخصیت دی چې د هغه د شخصیت هېڅ بایګراونډ نه وي، بایګراونډ کې وي نو هغه صرف او صرف مذهب وي او د مذهب په اړ کې بیا د مذهب سره کلواړ کې نو دا بیا غټ جرم دی. د دینه اسلام ډېر په سختۍ سره منع کړی ده چې د اسلام ترجمانی انسان کوي نو دی به په مکمل اصولو سره په مکمل ضوابطو سره کوي چې کوم قرآن کریم بیان کړي دي. دی به داسې نه وي چې د یو چا مخې ته ناست وي نو یو څه وایي چې د بل چا مخې ته لاړ شي نو بیا فوراً رای بدل شي. و اذن نو په دغه وخت کې لتخذوک خلیلا نو دا خلک به ونیسي تا په دوستۍ سره، بیا به ستا سره الیک سلیک کوي، ناسته پاسته به کوي، ورکړه درکړه به کوي. ولولا ان ثبتناک که چېرې نه وی موږ مضبوط کړی تا لره لقد کدت ترکنو نو په تحقیق سره ته به مایله شوی وې، ترکنو به معنا مایله کېدل، الیهم د دیو طرف ته شیئا څه قلیلا او ډېر کم. دا آیت چې بیا کله نازل شو نو نبی علیه الصلاۃ والسلام به دا دعا غوښته چې اللهم لا تکلنی نفسی طرفة عینی، چې الله رب العالمین د سترګې د رب په مقدار باندې ما خپل ځان ته مه سپارې بلکې د خپل کنټرول کې مې واخلې چې زه ستا په کنټرول کې یم، چې ستا د کنټرول نه زه بهر نه شم، د نفس په خواهشاتو کې او د نفس په کنټرول کې چېرته را نه شم. اذن په دغه وخت کې لازقناک موږ به وسکو تا ته سزا ضعف الحیات د چند سزا په دنیا کې هم و ضعف الممات او د چند سزا د مرګ نه پس هم، ثم لا تجدو لک بیا به ته نه مومې د خپل ځان دپاره علینا زموږ په خلاف باندې نصیرا څوک مددګار. و ان کادو اگر چې قریبه ده دا خبره لیستفزونک من الارض چې دوی وښیې تا لره د ځمکې نه. په دې کې دوه خبرې دي، یو خبره دا ده چې د مکې خلکو دا کوشش کوو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د مکې نه وباسي. نو علامه قرطبي رحمه الله دا قول هم را نقل کړی دی چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام د مکې نه هجرت وکړو نو الله تعالی دلته پیشنګویي کړې ده چې دا خلک به ستا نه پس ډېر کم وخت چې دی نو هغه په مکه کې پاتې شي. په دویم کال د هجرت باندې کم خلک چې لګېدلي وو نبی علیه الصلاۃ والسلام د مکې نه په هجرت مجبوره کړی. په دویم کال د هجرت باندې الله رب العالمین هغوی د دنیا نه رخصت کړو، د بدر په غزا کې بیا ټول مردار شو. او دویمه خبره امام قرطبي رحمه الله دام را نقل کړ ده چې کله مدینې منورې ته نبی علیه السلام هجرت وکړو نو هلته یهودیانو دا پروپیګنډه وکړه چې یاره د انبیا کرامو ځمکه چې ده نه خو شام دی، که چېرې ستا بعثت په شام کې او فلسطین کې شوی وی نو موږ به ستا نبوت منلی وی او په تا باندې به موږ ایمان راوړی وی، خو اوس چونکې ته په عربو کې نو د دې وجې نه موږ په تا باندې ایمان نه راوړو، ته به د عربو نه وځې شام ته به ځې، د شام نه به واپس راځې نو هله به موږ په تا ایمان راوړو. چل ولې دې پاره جوړو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د مدینې نه وباسو. نو الله رب العالمین هغوی ته هم دا دمکي ورکړ ده چې که پیغمبر د مدینې نه ووته نو ډېر کم وخت به تاسو په مدینه منوره کې تیر کړئ. او بیا وم شو داسې چې الله رب العالمین خپل د پیغمبر په ذریعه باندې د یهودیانو چې څومره قبیلې هلته آبادې وي، بنو قینقاع وه که بنو نذیر بنو قریظه، دا ټول الله رب العالمین ملک بدر کړي د نبی علیه الصلاۃ والسلام په ذریعه باندې. و ان کادو اگر چې قریبه ده لیستفزونک چې دوی وښیې تا لره من الارض د ځمکې نه، د مکې نه یا د مدینې نه، لیخرجوک منها دې دپاره چې وباسي تا لره د مکې یا د مدینې د ځمکې نه. نو و اذن په دغه وخت کې دیو لا یلبثون دیو به وخت نه تیری خلافک رستستانه الا قلیلا مگر ډیر کم وخت به دیو تیری، به الله رب العالمین په دیو باندې د مکې ځمکه هم تنګه کړي او د مدینې ځمکه به هم تنګه کړي.
سنت من قد ارسلنا دا سنت دی او طریقه ده د الله رب العالمین د هغه چا متعلق چې مونږ لیږلي دي قبل کستانه مخکې من رسلنا د خپلو پیغمبرانو نه د هغوی سره دغه کارونه شوي دي او د الله رب العالمین مدد ورته راغلی دی. ولا تجد لسنتنا تحویلا او ته به بیا نه مومې زمونږ سنتو او عادتونو لره تحویلا بدلیدل. وإن کادو اگر چې قریبه ده لیفتنونک چې دوی واړی تا خپلې رای نه عن الذي د هغه څه نه اوحینا الیک چې موږ وحي کړه د تا ته لتفتریا د دې دپاره چې د ځان نه جوړ کې علینا زم په خلاف باندې غیره علاوه د هغه وینا نه چې کوم موږ تا ته کړې ده. وإذن په دغه وخت کې لتخذوک دوی به تا ونیسي خلیلا په دوستۍ سره ولولا ان ثبتناک که چېرې نه وی مضبوط کړی مونږ تا لره لقد کدت یقینا ته به مایله شوې وې ترکنو په مایله کېدو سره الیهم دیو ته شیئا قلیلا ډېر کم مقدار کې او په ډېره کمه حصه کې به ته مایله شوې وې. اذن خو په دغه وخت کې که لږ ونته کې هم د میلان کړی وې لذقناک نو مونږ به څه کولی وې تا ته ضعف الحیات هغه دوچند سزا د ژوند د دنیا وضعف الممات او دوچند سزا د مرګ نه پس ثم لا تجد لك بیا به ته نه مومې د ځان زمونږ د خپل ځان دپاره علینا زمونږ په خلاف باندې نصیرا څوک مددګار. وإن کادو اگر چې قریبه ده او کوشش کوي دا خلک لیستفزونک من الارض چې تا وښیې د دې ځمکې نه د مکې نه یا د مدینې نه لیخرجوک منها چې وباسې تا لره د مکې او د مدینې نه. وإذن نو په دغه وخت کې لا یلبثون دوی به وخت نه تیری خلافک ستا نه رستو الا قلیلا مګر ډېر کم وخت. سنت من قد ارسلنا دا عادت او سنت دی الله رب العالمین فرمایي چې زما د هغه چا متعلق چې لیږلي دي مونږه قبل کستانه مخکې من رسلنا د خپل پیغمبرانو نه. ولا تجد لسنتنا او ته به بیا نه مومې زمونږ سنتو لره او عادتونو لره تحویلا بدلیدل. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.